السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم شتنا کړل چې څوک سي سړی سلامونه ورک چې زما سلام رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسوي. دا د شرعت له نظره څخه څنګه دي؟ محترم فقهاء کرام وایي چې سلام ورکول یو چاته هغه په داسې طریقه باندې چې ورته پلانکی د پلانکی زوی سلام وایي او یا رسول الله شفاعت یې وکړه، نو دا سلام به سړی رسوي. او دا د سلف صالحینو معامله هم و. توي هندية جلد أول صفحة 215 زيارة قبر النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أو ده غرنج عمر بن عبد العزيز رحمة الله عليه وسوق مدينة منورة تقلي دور طول هر وقت شي ده رسول الله صلى الله عليه وسلم قبر تودر دي اسمع لطرف السلام ورباندي الملتقات بالبتاوى الحنفية صفحة سلور نويمة مطلب بالحاج عن الغير. او د غرنګ ام شاه اشرف علي ثانوي رحمة الله عليه مبارک دا واقعا ذکر کړی ده. او د غرنګ خلاصة الوفاء او د غرنګ وفاء الوفاء صفا او پنځو سمه د امام سمهدي رحمة الله عليه مبارک. نو ما سوا د نجديانو یو نجدیانې نه مني، موږ خو د امام صاحب په مذهب یو، دا بدبویه د نجات په مذهب دي، محمد بن عبد الوهاب بن نجدي په مذهب دي چې هغه 200 کاله 200 کاله مخکې تېر سوی دي. ایمان صاحب رحمة الله عليه مبارک هغه 200 کاله مخکې تېر سوی دي. نو دوی موږ مذهب نه منو، دوی دغه چا په مذهب دي چې هغه مسلمانانو قاتل و، او موږ دغه چا په مذهب دي چې هغه مسلمانانو باندې رحم درلود. نو دغه بدبیه نه مني سلام رسول، سلام ورکول. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.